منو زمون عقل دا نه ایجابوي چې مونږ پوښتنه وکړو د حکمت او د مصلحت. الله راته ویلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذبح باندې مونږ منو. ډیر د اشیاء ستاسو چې مونږ ته امر پکړل شوی دا لیکن حکمت او مصلحت مونږ ته معلوم نه ده، مونږ ور باندې عمل کوو. هیڅ مشکلات نشته. د پنځه منځونه دي الله او رسول الله ته بیان کړی دي. دې ته مونږ امر توقیفي وایو. امر توقیفی وي چې پنځه منځونه الله تبارک وتعالى راته فرض کړی دي. دا موقوف دي تر شرع پورې. په آخرت کې به پوښتنه به الله او رسول نه وکړو چې کله دا ولې پنځه دي. او بعضې وایي چې نه، دې ته حکم مصالح تقریبا محدثینو لس حکم مصالح ذکر کړي چې ولې پنځه الله تبارک وتعالى مقرر کړي. اوله دا ده چې دغه هم ثابتول غواړي د قرآن نه چې پنځه منځونه قرآن کې صراحتا شته هم نه، چې دا قرآن نه موږ د پنځه منځونه څنګه ثابت کړو چې پنځه منځونه قرآن نه دي. زه به خیر ده ووایم که انشاءالله که زده سوله او که زده نه سوله. دویمه سپاره کې رب العالمین یو آیات ویلی حافظو علی الصلوات وصلاة الوسطی. حافظو هم څنګه ده قرآن عبارت علی الصلوات. الله وایي تاسو حفاظت وکړئ په صلوات او صلوات جمع راغلی، خاص کر وصلاة الوسطی په منځني مونځ باندې تاسو حفاظت خاص کر ډیر وکړئ. زه به دغه کې یو علمي نکته ووایم انشاءالله بعضې ور باندې پوهېږي. دا علما انشاءالله زما په خبره پوهېږي. حافظو علی الصلوات دا صلوات معطوف علیه ده، یعنی پنځه منځونه د قرآن نه ثابتوم دلته. وصلاة الوسطی دا ور باندې عاطف ده، او معطوف علیه کې دا ټول نحویانو چې مغایرت وي. اوس به موږ داسې کوو، داسې جمع به ثابتوو چې منځنی ولري وسطا ولري. وسطا دې شي ته ویل کېږي ما له حاشیتان متساویتان. وسطا دې ته ویل کېږي چې دوه طرفونه برابر لري. یو به داسې جمع موږ ثابتوو چې دوه طرفه برابر ولري، وسطا به وي او برابر دوه طرفونه به برابر وي، او بل دا وسطا به غیر د جمع نه وي او جمع به اقل د جمع وي. حافظو علی الصلاة الوسطی. تاسو راځئ که داسې وکړو چې منځونه دې درې سي، حافظو علی الصلوات وصلاة الوسطی، نو درې منځونه دې سي. قرآن تطبیق راځي دلته. وجه ځکه چې یو منځ به یو طرف ته سي، یو بل منځ کې یو منځ ته. درې خو دوه طرفه مساوي لري که نه لري؟ یو په منځ کې راغی، مغایرت هم شته خو جمع نسته. هلته حافظو علی الصلوات ټکی راغلی، جمع خو ورکه سوله ده، خو درې خو لکه کار نه ورکوي. زما په خبر پوهېږئ؟ که بیا څوک پوهېدل غواړي وروسته بیا مانه پوښتنه کولی شي. که بیا راځي څلور دي شي، نو حافظو علی الصلاة وصلاة الوسطی بیا خو مونځ نه لرو، منځنی مونځ خو پکې ورک شو، وسطا مونځ خو نشته په دوه کې، ځکه دا دوه طرفه مساوي لري، منځنی نه لري، څلور عدد لري. شپږو ته ځو بیا چې شپږ منځونه سي بیا هم وسطا نه لرو، جمع خو لرو دوه طرفه کې. حافظو علی الصلوات ټکی لرو، خو وصلاة الوسطی ټکی بیا نه لرو. که لرې اووه کې راځي غلطول به نه کوو، منځونه په کار ده سي، ځکه درې د یوه طرف ته سي، درې بل طرف ته. منځ کې وسطا راغی که رانغی؟ وسطا راغی که نه؟ منځ کې راغی، دوه طرف هم لري، مساوي هم دي، وسطا هم راغی، خو دا اقل جمع نه ده. اسې پښتو کې هم پوه کړم چې وکئ نهو کې هم دا کار راځي که نه؟ چې وکئ یولسو کې هم دا کار راځي، اقل جمع متیقنه وي. دا حافظو علی الصلوات کې به داسې جمع کوي که نه چې هغه اقله جمع یو متیقنه وي. ولې که ته اووه ته ورتېرېږي که نه، موږ په سلګونو داسې اعداد لرو چې دا بیا پکې تطبیق کېږي. بیا ترجیح دې وولې ده، بیا په کار ده چې نه هم سي، یا یولس سي، یا دیارلس سي، یا ولس سي، یا یویشت سي. یاره انشاءالله څه ناڅه پې پوه شوي. یو پنځه دي چې زموږ ټول کارونه او مرادونه هم پوره کوي. څنګه؟ حافظو علی الصلوات جمع ده، وصلاة الوسطی منځ کې شته مونځ، مغیر هم ده د دې نه، ولې هغه جمع ده او دا مفرد ده، او اقل جمع هم ده د دې نه. لاندې پنځونه زه لاندې جمع نه لرم چې ما دا عبارت تطبیق کړي. پنځونه لاندې زه داسې عبارت نه لرم، داسې عدد نه لرم چې دا قرآن آیات کې تطبیق شي سوا د پنځونه. که ته یې اووه کې هم کېږي بیا هم دا خبره کومه
و کې تطبیق کېږي د عبارت خو په نهو کې هم تطبیق کېږي که نه نه پرې پوه نه سي زه بیا تا ته ولې نه وایم چې پنځه اووه منځونه کېږي خو نه حدیث وي ښه که بیا داسې کېږي نو دا نهه منځونه کېږي خو یولسو کې هم دا آیات تطبیق کېږي یولس بیا ولې نه کېږي خو په پنځو کې ته ماته نسي ویلی دی چې اووه کې ولې نه کېږي ځکه دا اقل جمع ده او متیقنه ده زه د قرآن پاک نه هم دا ثابتېږي چې پنځه منځونه څه دي او د قرآن پاک نور آیتونه هم شته ده په صورت انبیا په آخر کې هغه نه هم صلوات خمسه معلومیږي یا داسې وخت چې دا یا امر توقیفي ده دا پنځه منځونه یا مې دا پنځه منځونه خو د دې وجې نه چې قرآن پاک نه هم ثابته ده یا په اقتبا دا تاسو ما ویلې چې ټولو عباداتو کې اهمترین عبادت لمونځ ده او دې ته جامع شکر وایي ټولو نعمتونو شکر په مانځه ادا کېږي خو بهترین نعمتونه چې انسان ته الله ورکړي دي پنځه حواس یې ورکړي دي حواس خمسه ظاهره په حواس خمسه باطنه باندې زموږ نظر نه لګېږي قوه حافظه او خیال متصرفه خو دا پنځه حواس ظاهره ټول کافر مسلمان ښځه نر وړکی ماشوم ټول پرې خبر ده او پوهېږي یو قوه لامسه لري بدن کې قوه لامسه شته که نشته قوه ذایقه لري قوه شامه لري د بوی قوه باصره هم لري قوه سامعه هم لري پنځو حواس نه شو د هر نعمت په مقابله کې الله تعالی مونږ ویل چې تاسو شکر ادا کوئ مونږ صحیح ادا کوئ خلاص خبره دغه رکعتونه هم په مقتضا د دغه حواسو سره دي وجه د هر حاسه مدرکه مونږ ورته وایو مدرکات لري دا بدن کې ټول بدن کې قوه لامسه تاسو لري چې چی سره وصل سي الته غلظت طریقت معلومي سخت نرم بدن چې چی سره وصل سي غلظت رقت نرمی او سختی معلوموي سي کني سي معلوموي نو چون کې قوه لامسه موږ لرو مدرکات دوه دي یو غلظت لرو یو رقت لرو ما په خبره پیږي وی خاصه څو مدرکات لري قوه لامسه دوه سبای دو رکعات سبای منځ پرسو دو رکعات هم سو په مقابله د دې مدرکاتو کې ښه مدرک دي دوه شی دي قوه لامسه مدرکات څو دي دوه یو رقت او غلظت چې پسته توشکه کینی خپل درته بدل وای چې پوسته ښه او چې په کاڼي دي کینو ناری درته وای چې عزت رانه که اوس په پوسولې نو دوه رکعاته سو ماسپکین کې تاسو قوه ذائقه لري الحمدلله چې کله ترکاری پخه کوي کنه حلاوت حموزت خوږوالی ترشوالی حرارت برودت ترکاری سړه ده توده ده تروشه ده خوږه ده اوس به دا کار کړی ښه د دې په مقابله کې ماسپښین لمونځ فرض د دې نعمت په مقابله کې مدرکات څلور دي څلور رکعاته سو بیا خوا کې قوه شامه لري که دې خوا کې بوی راسي هم دا قوه شامه وایه که نه ادراک یې کوي که نه کوي او که مخته راسي هم که دې طرف نه بوی راسي که دې طرف نه دا ادراک کوي نو مدرکات د جوانب اربعونه دي څلور طرفونه مدرکات لري مازیګر مونږ څلور رکعاته فرض دي دي په خاطر چې قوه شامه الله را کړې ده څلور رکعاته ځکه چې څلور طرف ته مونږ مدرکات لرو ښه هسې به دا د محصلینو دپاره به یو جمله بس ووایو یو انګریز داسې اعتراض کوو په مسلمانانو باندې چې الله ښه انسان پیدا کړی ده خو دا پزه یې په ښه کې نه ده پیدا کړې حکمت دا پکې نشته ده ښه ځای نه ده ښه ولې لاندې غټه خوراک ځای موږ لرو پاس ور باندې ډېر ګند پروت ده ښه پزه نه خو څه سامان راوځي که نه مشکلات راوځي لاندې خوراک ځای ده او پاسه دا نه نو یاره ښه خبره ده چې داسې دا لیباټري په کار ده شاته وایي چې چا نه لیدلی نه یې کتلی ښه زه وایم چې نه خدای پاک عالم جواب ورکوي انګریز ته چې خدای پاک ډېر ښه ذات ده او ډېر یو حکمت سره انسان پیدا کړی ده ته دې ته وګوره چې د خولې په سر باندې دا پزه پیدا کړې او دا څلور طرف نه ادراک کوي رښتیا خبره که چېرته دا پزه شاته وایي ښایست کې زه نه غږېږم چې ښایست به یې و یا به نه و خو یو محصل سخت وږی ده 2 شپې ډوډۍ نه ده خوړلې خو یو مرداره غوښه چې بدبویه غوښه دی په کمره کې ورته ایښې د اشپزي او مطبخي ورته راوړې ده ته په ایمان وایې چې دا محصل ورسي او سخت وږی
اول به حمله نه کوي په دې غوښه باندې خوري به شاته لیبارټري ته به ویسي چې ورې چیک کې چې ته دا وګوره چې دا مرداره ده که حلاله او که پاکه ده او که ناپاکه او که ته سخت وږی او دې غوښې ته لاس کې او چې راواخلي که نه لیبارټري اواز وکړي چې برېک شه ونه خوري خدای دې په غرقو غرقه مرداره ده غوښه یا بدبویه ده ښه ته پېمانه که دا لیبارټري لرې وای بیا چې کوله که خوړلی آخر کې چې یا به ټنډ سوی و مړ به بیا ښه یا به غېړ و خو چې کله خولې ته ویسې که نه لیبارټري درته ویلې چې مطبخي در سره خیانت کړی بدبویه غوښه یې درته راوړې ده بس فورا سړی په نجات کې سي ابد غوښه غورځي ګوره دا د خدای په خپل یو حکمت ده قوه باسره الله فرض کړی ده موږ ته الله ویلې چې ماښام مونځ د دې نعمت په مقابله کې موږ په دواړو سترګو یې کوو ښه خو دا درې طرفه کتل کوي مدرکات یې درې دي مخامخ ښي طرف ګس طرف شاته زه چینی نم نو الله درې رکعته که د هر مدرک په مقابله کې درې رکعته او قوه سامعه څلور قسم مدرکات لري مخ وروسته شاته څلور طرفه مدرکات لري څلور رکعته الله تبارک وتعالی فرض دا د عقل په مقتضا باندې یا لوی نه لوی نعمتونه انسان باندې پنځه دي یو مأکولات مشروبات دا لوی نعمت ده دا ټول چې موږ تاسو لګیو دي دغه لپاره لګیو او بل لباس دا ښه نعمت او بل ښځه دې خو سره دلیل ته ضرورت نشته دا ښه نعمت بل بچی دا هم ښه نعمت او پنځم کور دا هم ښه نعمت او رښتیا هم ښه نعمت دا پنځه نعمتونه داسې یو دنیا کې انسان نشته ده چې دا پنځه نعمتونه چې دی نه کوي خو خدای دی وهلی ده که نه چې اوس ښځه دی نه کوي ورته روا کړې خو یې ده که نه دا پنځه نعمتونه داسې یو انسان شته ده چې دنیا کې مسلمان وي او دغه پنځه نعمتونه ونه لري کور نه لري خو دا کوم چې اوسېږي دا هم کور ده که نه دا دنیا کور نه ده دغه کې اوسولی نو د دې پنځه نعمتونه الله درکړي د پنځو په مقابله کې رب العالمین دا پنځه منځونه موږ ته وایي چې تاسو یې کوئ موږ یې صحیح ده یا حکمت مصلحت دا ده چې دا هر یو مونځ لکه سبی مونځ دوی آدم علیه السلام کړی ده ماسپښین مونځ سلیمان کړی کله داود علیه السلام ذکر کوي او مازدیګر مونځ یعقوب علیه السلام کړی دغسې دا پنځه منځونه هر یو پیغمبر کړي مجموعه منځونه یې زموږ په سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې دې ته تکمیل د نبوت وي رسول الله باندې فرض کړ الله تبارک وتعالی موږ پنځه منځونه کوو په مسله باندې واضح کړلی سولی نو دا پنځه منځونه او د دې لس وجې محدثینو نقل کړي دي نور هم شته ده خو همدومره بس ده د منځه نه به خلاص شو پنځه منځونه دا هم ثابت شو زمانه د مشروعیت او فرضیت الفاظ مصطلحات فی الصلات هغه الفاظ چې کارول کېږي په منځه کې بس په دې باندې ورځم او انشاءالله سبا هم بحث وکړم موږ تاسو په منځه کې یو فرض کارو وایي منځه کې فرض خلک وایي که نه که نه وایي فرض ته که نشته واجب سنت نور خو تاسو وایي نور چی دي مستحب نور چی دي مکروه ورته وایي بل من چی حرام ورته وایي دغه الفاظ مصطلحات لږ واضح کوم او سبب یې لږ لږ تفصیل ورکوم په دغه ځای باندې ځکه مونځ مې ښودلی چې دا عمر عبادات ته شپې ورځې پکې تېرو ښه مولانو اول فرض اصطلاح چې دغه اصطلاح ته پرون مانه یو محصل پوښتنه وکړه ځکه یې زه مجبور کړم چې دا زه ووایم فرض ما ثبت بدلیل قطعي لا شبهة فيه فرض هغه ته ویل کېږي چې په دلیل قطعي باندې ثابت وي شبهه او شک پکې نه وي بس فرض دې ته ویل کېږي چې په دلیل قطعي ثابت چې شک او شبهه ونه لري دې حکم دا ده عمل په فرض ده فرض دی خو عمل هم په فرض ده منکر کافر ده تارک فاسق ده خلاص نور چې کې پاتې نه دي مثلا دا مونځ فرض ده عمل هم په فرض ده منکر هم کافر ده وا او تارک فاسق ده خلاص دغه ته فرض وایي فرض بیا تاسو دوه قسمه لري ګوره زه اجمالي بیان کوم یو فرض کفایي لري یو فرض عین لري فرض عین دې ته ویل کېږي چې تمام انسانان ذمہوار وي پښتو مې تعبیر وکړه یعنی ټولو باندې ذمہواري وي لکه مونځ یو د بل نه من کوی سو یو د بل نه محاسب رئیس نه مونځ کوی سي چې زه به لاړ سم
رئیس صاحب ته کېنه په دا پوهنځي کې کېنه ښه ته تکلیفېږي زه به ته مونځ وکړم ښه دا کېږي نو دا فرض عین ده رئیس به هم راځي مدیر به هم راځي محصل به هم راځي استاد به هم راځي کار څوک وي دا به راځي دا فرض عین ده چې یو د بل نه ذمه نشي فارغه کولی فرض کفایي دا نام هم دلالت په دې کوي چې کفایت کوي فرض کفایي وایي دغه ته ما تاسو ته پرون ویلې چې جنازه وي دعوت یې موږ پوهنتون ته راکړ ټول ورنغلو ټول ګناهګار یو یو پکې ورغلی لس پکې ورغله ټول خلاص یو که نه خلاص بس دا فرض کفایي سو ښه زه به زر لاړ سم بله تاسو مرتبه د وجوب لرئ تاسو وایي مانځه کې واجب هم شته ده واجب مرتبه ادنا ده د فرضونه ادنایت په چش کې ده هلته منکر کافر دلته منکر غیر کافر نور ټولو کې برابر ده ان شاء الله په پوښتنه هلته منکر څنګه ده کافر دی واجبونه منکر غیر کافر دغه واجب ته من فرض عملا لا اعتقاده ده هم ویلی سو چې دا فرض عملی دي یعنی من واجبونه تعبیر په فرض کولی سو چې دا فرض عملا دي کنه ما ویلی چې په عمل کې سره برابر دي او په عقیده کې نه دي برابر هلته د فرض کافر لرو منکر دلته دی واجب ها کافر منکر کافر نه لرو واجب چاته ما ثبت بدلیل فيه شبه تم خو نه یې ما سره وسه خو نه یې دا کی درته پکار کیږي دې لپاره مزه کوي چې دا منځونو خو ښه سر به پیږي چې شپته کلونو ولا کوم زئی خو تاسو خو دعوت ارشاد ولا چې وي بیا خپکیږي ښا دا د ما د خیر د احسان سره په عموم کې به د ټولو رئیسانو پرده خوندي سي منځونه به مزده سي کنه کشکش کې امتحان اخیستل کېده د ما په خپل باندې اخیستل کېده خو څه نسم ویلی ځکه چې بیا رئیسان خیپه کېږي ښه او استادانو سره خو به نه غږېږي هغه خو پوهنوالان دي ښه هی نو زه څه وایم ښه جناب و پوهندویو پوهنوالانو واجب دې ته ویل کېږي ما ثبت بدلیل فيه شبهه په داسې دلیل باندې ثابت چې هغه کې لږ شبهه وي دې ته واجب وایي ګوري عمل په فرض په واجبو تارک فاسق ده منکر کافر نه ده همدغه مربوط وضاحت بس ته واجب په منځ کې لرو یو باندې بیا وضاحت کوم ان شاء الله دریم نمبر کې موږ سنت لرو دا ما خو الفاظ مصطلحه ویلي په منځ کې دریم تاسو سنت لري ښه سنت تعریف دسه وکم ما واظب عليه النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدون سنت دې ته ویل کېږي چې رسول الله مبارک او خلفای راشدون ور باندې همیشه والی کړی تاسې پرېښودل نه پرېښودل پرېږدئ یعنی هغه ته ویل کېږي چې رسول الله کړي وي او خلفای راشدونو کړي وي سنت چا ته ویل کېږي تاسو ووایه چې رسول الله کړي وي صلی الله علیه وسلم یا ابو بکر صدیق عمر عثمان علی کړي وي دغه ته موږ سنت وایي که دغه تعریف خوندر نه که نو داسې تعریف وکړه الطریقة المسلوکة فی الدین من غیر افتراض ولا وجوب الطریقة المسلوکة فی الدین دا یوه طریقه چلیدل شوې ده په دین کې بغیر د فرضیت او بغیر د وجوب نه خپله مې فرق واضح کړ الطریقة المسلوکة فی الدین من غیر افتراض ولا وجوب یوه طریقه چلیدلې ده په دین کې بغیر د فرضیت نه بغیر د وجوب نه دغه ته سنت صحیح سره برادر سنت حکم ګوره زه چل در سره کوم سنت حکم نه واضح کوم دا سنت دوه قسمه دي ښه یو ته تاسو سنت مؤکد وایه بل ته سنت غیر مؤکد وایو که نه وایو موږ کله یو سنت مؤکد لرو بل سنت غیر مؤکد لرو دا سنت مؤکد ته په د احادیثو کتابونو کې د فقه په کتابونو کې سنت الهدام وایي د سنت غیر مؤکد ته سنت غیر هدا یو سنت غیر مؤکد دوا سنت زوائد درې سنت عادیه څلور نمونه سو دا ټول یو شی دي ښه دغه اصطلاحات بیا تاسو ته پکار کېږي کله کله سړی شک کې واقع زیات ته سنت هدا یادوي دلته سنت غیر مؤکد یادوي دا څه شی سو سره تاسو دوه قسمه سنت لرئ غږېږئ یو سنت هدا لرئ یو سنت غیر هدا بالفاظ دیگر سنت مؤکد سنت غیر مؤکد سنت غیر مؤکد ته سنت زوائد نه وایي غږېږه سنت عادیه
سنت عادیه هم ورته وایي. ګوري اسانه توجیه که رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم قول فعل بطریق العبادت کړی ده دې ته سنت هدا سنت مؤکد وایي. رسول الله چې کوم قول فعل په طریقې د عادت کړی ګوره ته مې عبادت ټکی ولګو او دلته مې څه ولګوم بطریق العادت کړی ده دې ته سنت غیر هدا بل غیر مؤکد بل سنت زوائد بل سنت عادیه ویل کېږي. اوس حکم کوم وایي ان شاء الله په دې پوه شئ چې کوم کار رسول الله مبارک کړی ده صلی الله علیه وسلم په طریقې د عبادت وایه سنت مؤکد لکه د ماسپښین سنت زه به بل ټکی هم وښیم چې پې پوه شئ تهجد رسول الله په ټول عمر کې نه دي پرېښي که د عذر د وجې نه او موږ تاسو یې څه مړ کړو دا سنت مؤکد دي غږېږه سنت هدا دي بغیر د عذر نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي پرېښي که پرېښي دي سره دی عذر نه یې پرېښي دي نو چې رسول الله نه پرېښود ما ته به بغیر د عذر نه پرېږدو لکه صلات بالجماعت بغیر د عذر پرېښودی سي مولا مونځ په جمع سنت مؤکد ده غږېږه پرېښودی سي بغیر د عذر نه دا بغیر د عذر نه پرېښودل کېږي دا سنت هدا دي سنت مؤکد دي او رسول الله په طریقې د عبادت کړي که په طریقې د عادت وخلکو کولو کې په نه کولو کې عتاب او ملامتیا ده او محرومیت د شفاعت ده د رسول الله شفاعت نه سړی محروم کېږي خو یو شفاعت عامه د رسول الله ده یو شفاعت خاصه د شفاعت خاصه نه خاص که د شفاعت رسول الله نه کوي چې چا سنت پرې کړي غږېږه چې چا پرې کړي وي رسول الله شفاعت نه کوي خاصتا اما شفاعت عامه کې راځي چې د ټول امت شفاعت کې په جهنم کې ډېر خلک وي دیم کې راوتی شي مدیر او رئیس بیا نه کې ګوري ټول کې راوځي بیا خو شفاعت خاص رسول الله نه کوي ان شاء الله په دې پوه شئ ګوره یعنی دا نږدې دي واجبو ته ترک دومره ګناه نشته د پښتو کې لکه د واجبو خو لیکن که یو سړی نه کوي ملامت هم ده عتاب رقیب هم رسول الله علاوه له دې نه محرومیت د شفاعت خاصه نه هم محروم ده دا ډېر غټه خبره ده چې د رسول الله د شفاعت نه او د سفارش نه د واسطه توب نه موږ محروم سو غټه خبره نه ده یو پوهنتون کې یو عادي رئیس وي او یو کارمند ته دې وایي چې زه ستا سفارش راکوم لږ به خفه شي که ډېر به خفه شي رسول الله مبارک د قیامت په ورځ چې سخت د تکالیفو نه ډک ورځ ده سفارش به یې نه کوي دا هغه سنت چې سنت مؤکده سنت هدا چې رسول الله کړي په طریقې د عبادت نه په طریقې د عادت سنت غیر هدا بالفاظ دي سنت زوائد امانه يرسو سنت عادیه دا رسول الله کړي په طریقې د عادت لکه خوراک رسول الله کړي په طریقې د عادت کپڑے جامع کوم قسم اغوستي دي کوم قسم ناستا کوم قسم څملاستل ده دا د رسول الله عادت وو په دې کې موږ ته ثواب شته ده کپڑے هم د عتاب هم نشته په کولو کې ثواب شته که نشته ده په پرېښودلو کې ګناه نشته ګورئ خو د همدغو سنتو که څوک توهین وکړي بیا په کافر هم ده یعنی یو د سنتو نه کول دي یو د سنتو سپکوالی ده د الفاظو کې فرق شته که نشته په یو سړی کفر ته رسېږي او بل باندې سړي ته عذاب هم نه میلاوېږي بله موږ تاسو سنت هدا او سنت مؤکد خلاصو بل موږ مستحب لرو مستحب هغه ته ویل کېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي هم وي او سلفو صالحینو نیکانو خلقو مختار کړي هم وي په کولو کې ثواب شته په نه کولو کې هېڅ مشکلات نه لري دغه مستحب ته نفل هم وایي تطوع هم ورته وایي نفل هم ورته وایي تطوع هم ورته ویل کېږي مستحب هم ورته ویل کېږي یو بل نوم هم ده که تاسو درځي بل نوم یې چې ده څلور پنځه نومونه یې دي دا ټول یو شی دی نفل دا مستحب ما احبه سلف چې سلف محبوب ګڼلي نفل ورته ویل کېږي نفل ویل کېږي زیادت ته د دې وجه نه مسجد ته نفل ویل کېږي حدیثو کې ولې دام زائد ده په مقصود د نکاح نه مقصود اولاد وي مسای زائد ده
غنیمت ته هم منګ نفل وایو قرآن یسألونک عن الانفال وجه دا ده چې دام د جهاد د مقصود نه زیاته مقصود د جهاد نو اعلان کلمت الله ده دا غنیمت خو یو زائد شی ده چې حاصلېږي ورباندې ښه نو د نفلو ته ځکه نفل کیږي چې دام زائد دي په فرایضو په واجبو باندې دام فرضونه او د نه واجبو نه زائد شی دي دا ټول یو شی دي ښه بله مرتبه لکه موږ د مباح لرو مباح کول نه کول سواسی دي خلاصه شوه کول نه کول څنګه دي ها سواسی او مولانو تاسو امتحان ده کنه یو دا مکروه به مو بیا زه سبا ته خپل کار ته خلاصم صحیح ده مکروه چې ده هغه فعل قبیح ته ویل کېږي خو مکروه دوه قسمه ده یو مکروه تحریمي ده یو مکروه تنزیهي مکروه تحریمي دا نږدې دي حرامو ته مکروه تنزیهي دا بیا د مکروه تحریمي نه په لاندې مرتبه کې ده کول د دواړو ښه کار نه ده خو په مکروه تحریمي کې ګناه د حرامو نه کم وي په پرېښودلو کې ثواب وي په مکروه تنزیهي کې نه کول ثواب دي کولو کې به عذاب نشته ښه نه کول څنګه دي ها ثواب خو په کولو کې بیا ګناه نشته د مسله او حرام هغه ته ویل کېږي ما ثبت بدلیل قطعي لا شبهة فيه حرام دې ته ویل کېږي چې په دلیل قطعي ثابت چې هیڅ شبهه کې نه وي حرام باندې ترک پرېښودل فرض عین دي که کوم سړی حرام کار کوي دا فاسق ده او که منکر شو د حرامونه چې دا حلال دي یعنی زه داسې به وایي که حرامو ته حلال ویلې کافر ده لکه فرضو کې مې څه خبره کړې وه زه انشاءالله سبا به په بحث بیا په دې کوم چې مانځه کې څومره فرایض دي ښه بیا به سبا نه وایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یا الله په دې ناس مجلس باندې هزار بار رحمتونه عافیتونه نازل الله دې دې مجلس ټول مقاصد شرع مو سره فرو وګرځي د فتنو دور د الله جدید سره فتنو ظالمانو مو ټول ته امن نصیب